अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स संगालने नन द क्लास 10 मुंगा चैप्टर नंबर 1 कम चिम परून शुरू कड़ा मुंग बगी सब बेसिक खबर कड़ा नन बदागे प्रॉपर स्टार्ट अखलू द क्लास 10 द चैप्टर नंबर 1 द केमिस्ट्री दागे नुम चिकम दे अगदे डायनेमिक इक्विलिब्रियम डायनामिक इक्विलिब्रियम ठीक शो टॉपिक में मुल्कला डायनामिक एंड केमिकल इक्विलिब्रियम ठीक शो अवल लीटर की तलक सोच को लगवत गुरु च द इक्विलिब्रियम या डायनामिक द टक सत होय ये मतलब सर ठीक था नो इक्विलिब्रियम मुंग साइंस की फिजिक्स की वगैरह के और दिले मख की इक्विलिब्रियम सत होय तवाजुन मसावत बराबरी इक्विलिब्रियम ठीक था उस इक्विलिब्रियम हम सर बराबरी मसावत तो केमिस्ट्री तरफ तो बिहार ये से मतलब दे इक्विलिब्रियम सोने किस्म ने दी मुंगा ऑलरेडी जिक्र ची इक्विलिब्रियम जम सर दो किस्म यो जम सर स्टैटिक इक्विलिब्रियम और बल जम सर डायनेमिक इक्विलिब्रियम लग सरसरी बास पिकौची मुंता ददिया बेसिक खबर पता लगी बराजो पल्ले टॉपिक तरफ था दटून अवल खबर है सद इक्विलिब्रियम से तो मसावत तो बराबरी तो यौशानवाली तो ठीक शो लकसंग यौशानवाली तो लका फिजिक्स की मुंग वायु फॉर एग्जांपल यौ बुक ते अगर पे यो मेज़ बांधी प्रोत थे नुदे पे इक्विलिब्रियम गिरे संग पे इक्विलिब्रियम गिरे बखपल जमन प्रोत थे बराबर प्रोत थे खो खबर है पे बंद ग्रेविटी अगर फोर्स थे अगर जान तरफ तरह गई ठीक शो खुदा मेज़ दा चिकम रेजिस्टेंट दे पे वापस चिकम दे खपल फोर्स अप्लाई के नुदे बिल्कुल स्टेबल पे उस जमन प्रोत नुदे पे इक्विलिब्रियम गिरे बराबर की प्रोत थे वो हालांकि दो फोर्सेस पे अमल कई ठीक शो यो पे ग्रेविटी फोर्स दे बल चिकम दे मेज़ रेजिस्टेंस थे जम सर दा पे इक्विलिब्रियम के चिकम दे अखद दे ठीक शो नो स्टैटिक इक्विलिब्रियम सतोय स्टैटिक इक्विलिब्रियम हागे तो छिपाई की ऑब्जेक्ट जमू सर चिकम दे इन द स्टेट ऑफ रेस्ट स्टैटिक कलार मंजी उशिस प्रूति पर रेस्ट की नो आगे तो स्टैटिक इक्विलिब्रियम कल चीज जमू सर ऑब्जेक्ट इन द स्टेट ऑफ रेस्टिंग पे इक्विलिब्रियम के मौजूद हो इन द स्टेट ऑफ रेस्टिंग ये तमंगनुमा स्टैटिक इक्विलिब्रियम बल तरफ जम सर दे डायनामिक इक्विलिब्रियम डायनामिक ना मतलब दा छिपा मोशन की नमगो आरे हुची that type of equilibrium which is in the state of motion जो मतलब पाई कि हरकत जारी इक्विलिब्रियम की हरकत जारी संग पे इक्विलिब्रियम की हरकत जारी द फिजिक्स का एग्जांपल बॉलर कम फॉर एग्जांपल दिवे हुए का फरस का यो गाड़े रे हर यो ऑब्जेक्ट चिकम दे आगे पे स्ट्रेट लाइन के और रवान दे ठीक शो चिदागी मतलब डायरेक्शन हम से डायरेक्शन ने चेंज की और पर सेम वेलोसिटी सर रवान दे दे मतलब दा चिदा ऑब्जेक्ट या दा गाड़ा चिकम दे दा पर डायनेमिक इक्विलिब्रियम की रे चिदागी वेलोसिटी हम न सेवा की न कमी की ठीक था और दागे मोशन हम न चेंज की नुदा जम सारा पर डायनेमिक इक्विलिब्रियम के ये बल मिसाल बदी उधर कम लगा फॉर एग्जांपल यो सैटेलाइट थे ठीक शो यो प्लेनेट थे अगर सन न गेर चाहे पे रखपल पर ऑर्बिट की कांस्टेंट रिवोल्यूशन की कांस्टेंट गर्जी जमू सर चिकम दे दागे फिक्स पे खास पे ओलार मंदिर रवान दे ठीक शो चिदागे डायरेक्शन दागे न चेंज की अक्का डायरेक्शन के रवान दे वेलोसिटी हम जम सर दागे अक्का होदा ठीक शो स्पीड हम दागे अक्का दे नुदा जमू सर चिकम दे पर डायनेमिक इक्विलिब्रियम की दे ठीक शो वस राजू दे केमिस्ट्री तरफ तो दे खबर अगर जो दा खुद फिजिक्स का स्टैटिक और डायनेमिक इक्विलिब्रियम खबर मुवाजी कड़ा डायनेमिक इक्विलिब्रियम बजे शॉर्ट डेफिनेशन हम सासु मख्तवली कम चिमु त खबर रो वाजी है व्हाट इज डायनेमिक इक्विलिब्रियम ठीक था व्हाट इज डायनेमिक इक्विलिब्रियम दा कम किस्म इक्विलिब्रियम दे राजी चावली डेफिनेशन लिखूं it is an equilibrium in which the two processes continue at equal rate
but in opposite direction. But in opposite डायरेक्शन. ठीक शो दा कम किस्म इक्विलिब्रियम दे डायनेमिक इक्विलिब्रियम कम किस्म दे निहाल साथी इट इज़ एन इक्विलिब्रियम दा यो दासी द बराबर हालत थे. ठीक शो ऑब्जेक्ट पर बराबरी in which the two processes continue. खबर अदा चुके दो processes continue भी state of motion वाला खबर है भाई process भी continue जारी भाई stop शुई बनाई at equal rate पयोशान मकदार सर बरावानी. ठीक शो एग्जांपल ना खबर था तो डेरा खुली वाज़ी आशी हो पदी क्यों मतलब दो processes continue. ठीक शो at equal rate पयोशान रफ्तार सर rate इन रफ्तार पयोशान रफ्तार सर बागामुल ने जारी बट इन अपोजिट डायरेक्शन हो अपोजिट डायरेक्शन के भाई देव लगा अमल चिकम दे ख़त्म ही देव लगा नेट इफेक्ट चिकम दे पे जीरो हुई द बाहर नमू तो बदी की सच्चे नखकारी. फॉर एग्जांपल साउथ द बुक एग्जांपल बताओ तो एक्सप्लेन को एग्जांपल लगा दी दूसरा अगस्त है हुई का फ़र्स का जमू सरा यो कंटेनर दे एनी टाइप लो खरे यो बी कर दे. ठीक शो पदे के जमू सर मौजूद है यो लिक्विड. So there is a liquid present. खुदा लिक्विड के में होता है यहाँ साथ दिस इज वोलेटाइल लिक्विड. वस वोलेटाइल लिक्विड से तो नखबर याद साथ ही वोलेटाइल लिक्विड हर अगर लिक्विड कम चिप आसानी सर एवापोरेट की कम ची ऑटोमेटिकली एवापोरेट की. ठीक शो विच एवापोरेट इजीली ऑन नॉर्मल टेम्परेचर चिप नॉर्मल टेम्परेचर में एवापोरेट की ना तमंग सन वोलेटाइल लिक्विड विच इज़ कन्वर्टेड इनटू गैसियस स्टेट. ठीक शो ना तुम सर से देते लगी वोलेटाइल लिक्विड यू तुम सर नॉन वोलेटाइल लिक्विड. ठीक शो कम चिन्ह एवापोरेट की आसानी सर पर आम टेम्परेचर में आगे नॉन वोलेटाइल लिक्विड वही जो मिसाल दरकम फॉर एग्जांपल यो तरफ तुम सर दी पेट्रोल या स्पिरिट. ठीक शो स्पिरिट या पेट्रोल द वोलेटाइल लिक्विड दे का परस हम कूला उपरी दो अल्लो के बोतल सर कूला उपरी दो या लो के कूला उपरी दो पेट्रोल या स्पिरिट पे करवा चो न तकरीबन लग 7-5 चिकम देता सु करे या न ढेर शे पेट्रोल या स्पिरिट चिकम दे अवलत भाई बल्कि ख़त्म शी भाई नो दिस इज़ वोलेटाइल लिक्विड. ऑन द अदर हैंड का फरस का बल्लू की जमू सर उबा मुंगवालू या ददीनम मोबलेल मुंगवालू या टिंग एनी टाइप ऑफ चिकम दे लिक्विड वालू. ठीक शो नो अगजम सर चिकम दे एग्जांपल भाई द नॉन वोलेटाइल लिक्विड. Volatile liquid which evaporate easily on normal temperature and non-volatile liquid which do not evaporate easily on normal temperature. ना ये तमंग non-volatile liquid हुए खार खबरें साथ ही कपरस कमंगे वो कंटेनर वाखलू यो लोहे वाखलू बाकी में सर volatile liquid वालू और पदे बन लपास चिकम दे सर रूथी तो मतलब दा ची closed container. खबर सिंपल शो कब फर्स कमी यो क्लोज कंटेनर वालो पाई कि मुंगे यो वोलेटाइल लिक्विड वालो. ठीक शो नुमाता सवाल च वोलेटाइल लिक्विड बयो अमल के आगे तम मुझसे नुमायु दे बोस कई एवापोरेशन. ठीक शो इट्स मॉलिक्यूल विल स्टार्ट अ प्रोसेस नोन एज एवापोरेशन. ठीक शो दे मॉलिक्यूल चिकम दी अब वो सुरोरो एवापोरेशन शुरू कई एवापोरेशन से तो द कन्वर्जन ऑफ लिक्विड स्टेट इनटू द गैसियस स्टेट इज कॉल्ड एवापोरेशन. कल जब द लिक्विड स्टेट ना चिकम दे यो सब्सटेंस आगे चेंज की गैसियस स्टेट था. ठीक शो द लिक्विड ना अवलू जो गैस हालत चेंज की नुदी तम एवापोरेशन हो नु पदी के बे अमल स्टार्ट शी चाहे त नु एवापोरेशन. ठीक ना एवापोरेशन अमल चिकम दे अगवा अवल स्टार्ट शी. ठीक शो बिया लग साथ पस का फर्स हम तो गुरु दलते के बटेर शे मॉलिक्यूल चिकम दे अब जमशी हम द दक लिक्विड कम जम सरमगा गस्ते रे दागे ब ढेर शे मॉलिक्यूल जमशी प गैसियस स्टेट के. ठीक शो तदी ब ढेर शे मॉलिक्यूल चिकम दे अब जमशी प गैसियस स्टेट के वाला पास चिकम दे मौजूदी दा कम अमल चिकी कम द मॉलिक्यूल लपास अवलू जो देते एवापोरेशन भाई बिया द गैस मॉलिक्यूल हमेशा पर इन द स्टेट ऑफ मोशन जो हमेशा पर हरकत कई जारी वदरी के पेवजे ना नो पदे के देर शे मॉलिक्यूल दासी चागो वापस से चल गई और वापस ट्राई की दे लिक्विड सरा वापस दे लिक्विड तना नौजी वापस चिकम दे लिक्विड ता वर्धन की वापस दे लिक्विड जुड़ेगी द गैसेस ने वापस लिक्विड जुड़ेगी नो दे प्रोसेस तबिया यो बल नुमय आगे तनुमय कंडेंसेशन. कंडेंसेशन से तो the conversion of gaseous state back into the liquid state is known as condensation.
ٹھیک تھا. The conversion of gaseous state या गैस मालिक्यूल back into the liquid state is known as condensation. ٹھیک شو نو پدې کې کنډنسیشن عمل هم سٹارټ شي. ډاینامیک ایکویلیبریم بہت په دې طریقه باندې ایکسپلین کوم. کله چې زموږ سره دا پروسس سٹارټ شي مطلب کنټینر د موږ په سر کلوز کو ولټایل لیکوډ پکې موجود دی نو یو عمل به شروع شي هغه نوم د سنو هغه ته بنوم ایواپوریشن. ٹھیک شو د ټول نه اول چې کوم پروسس شروع شي هغه ته نوم ایواپوریشن او ایواپوریټ کی ستا واپس چې کوم دغه ته ایواپوریټ کی زموږ سره دا لیکوډ سټیټ تا. ٹھیک شو لیکوډ نه سوري گیسیس سټیټ ته ایواپوریټ کی نو اول چې کوم دی یو پروسس سٹارټ شو هغه ته نوم ایواپوریشن. ایواپوریشن پروسس سٹارټ شو. ٹھیک شو اول ایواپوریشن پروسس ډیر زیات د ډیر شي مالیکول په خوانه ایواپوریټ کی او لوزي. افټر سم ټایم دلته ډیر شي چې کوم دی د ګیس هغه مالیکول چې کوم دی راجم شول چې کله ډیر شي د ګیس مالیکول راجم شول نو ایواپوریشن سپیډ به خاص کې سلو ډاون شي. الته کې ګیس مالیکول ډیر شي جمع شول. ٹھیک شو نو دلته کې کوم دی ایواپوریشن سپیډ به ورو سلو ډاون کی او یو بل پروسس بودی کې شروع چې دا غوښنه دی کنډنسیشن. ٹھیک تا نو کنډنسیشن چې کوم دی هغه به سره هم سٹارټ شي. ٹھیک شو دا لیکوډ ګیس چې کوم دی دا واپس د لیکوډ فارم ته چینج کی کنډنسیشن عمل به سره هم سٹارټ شي. ٹھیک شو او داسې یو وخت به بیا راورسي خبر او دې طرف ترولو داسې یو وخت به بیا راورسي چې سونه مالیکول د دې نه ایواپوریټ کی د دې لیکوډ نه. ٹھیک شو امر مالیکول واپس کنډنس کی نو دغه حالت ته موږ سره نو دغه حالت ته موږ نو ډاینامیک ایکویلیبریم. ټیک شو کله چې زموږ سره ریټ اف ایواپوریشن او ریټ اف کنډنسیشن ایکوال شي. ٹھیک شو زموږ سره ډاینامیک ایکویلیبریم موږ دلته کې دا لیکل شي ډاینامیک ایکویلیبریم کم حالت ته وي. ٹھیک شو دې حالت ته ګوره کله چې زموږ سره ریټ اف evaporation becomes equal to rate of condensation. ٹھیک تا چې rate of evaporation او rate of condensation equal شي نو دې حالت ته موږ نومو ډاینامیک ایکویلیبریم. ٹھیک شو نو په دې حالت کې ډاینامیک ایکویلیبریم قائم شو. څنګه چې موږ اول وی چې دا زموږ سره یو داسې ایکویلیبریم دی چې two processes will continue دا دوه پروسس به جاری ایواپوریشن هم جاری دی کنډنسیشن هم جاری دی ایٹ ایکول ریٹ په یو شان رفتار باندې. خبره دار چې رفتار بر دواړو یو شان شوی. مثال کے طور پر کله دینه 50 مالیکول 50 مالیکول دینه چې کوم دی هغه ایواپوریټ کی نو چې 50 مالیکول په واپس کنډنس کیږي هم نو دغه حالت ته بیا موږ سره مو دغه حالت ته موږ نو ډاینامیک ایکویلیبریم بٹ ان اپوزیٹ ډایرکشن. خو ډایرکشن د دواړه پروسیسز اپوزیٹ ته یو ایواپوریټ کی بل کنډنس کی نو دې حالت ته موږ نو ډاینامیک ایکویلیبریم. ٹھیک تا یاد ساتئ چې ګوره پروسیسز بس سٹاپ کیږي نه پروسیسز بس سٹاپ کیږي نه ایواپوریشن به هم جاری کنډنسیشن به هم جاری دا پروسیسز ول کنټینیو. ٹھیک شو خو د بهر نه چوته مونږ نو نیټ په پدې کې اس چینج نه راځي. ٹھیک تا سونه مالیکول چې په ګیسیس حالت کې موجود دي هم عقب موجود دي کانسټنټ وي او سونه مالیکول چې په دې لیکوډ فارم کې موجود دي اب هم په لیکوډ فارم کې موجود دي اب هم زم سره کانسټنټ دي. ٹھیک شو concentration of this gases and concentration of this liquid this will remain constant. concentration by constant concentration mean مقدار by constant دي. خبره ساتي چې rate of evaporation او rate of condensation به equal شي نو هغه ټایم کې موږ چې داسې زموږ سره په ډاینامیک ایکویلیبریم کې رہے په ډاینامیک ایکویلیبریم کې دي. ٹھیک شو یو بل مثال د عام ژوندۍ نه در کومه فار ایگزامپل کلاس کې ډیر شي الکان ناس دي. ٹھیک شو ډاینامیک ایکویلیبریم لکه څنګه مثال لې په کلاس کې ډیر شي الکان ناس دي. فار ایگزامپل لغو تعداد د 40 الکان په کلاس کې ناس دي. یو الک بهر ته وتر وایي چې زه اوبو لازم یا ټایلټ لازم بهر ته وتل دي بهر دی 40 کسان دنه ناس دي یو کس چې کوم دی بهر دی. ٹھیک تا دې کې ناګینګ وشو هغه الک وایي چې سر مې کوم دنه راځي اگر راغې خو په دې دوران کې یو بل کس وایي چې سر مې ګو زلاړ شم نو چې کوم دی هغه یو وته او بل را دن نشو نو په کلاس کې چې کوم زم سره مقدار د الکانو دی هغه بیا 40 پاتې شو نو کانسټنټ دی. ٹھیک شو او بهر چې کوم د الکانو مقدار دی یو الک په مخه بار ته بیا کانسټنټ دی خو د دن کېدو او د بهر کېدو د عمل جاری او ساری دی. زموږ سره مطلب دا چې ډاینامیک ایکویلیبریم په دې کې قائم دی. ٹھیک تا یا یو بل مثال فار ایگزامپل یو بالټه دی. ٹھیک شو هغه ته موږ اوبه سٹارټ کړی دي بمبو ته موږ سٹارټ کړی را روانې دي او ته اوبه ته مخ را روانې دي. ٹھیک ده خو چې دا بالټې نیمه ته ورورسېد په دې نیمه کې په دې کې سورې ده. ٹھیک ده په دې بالټې کې سورې ده نو چې
بمبین ورته اوبه راځي خو اسطوره دومره دی چې څونه اوبه دې ته راځي او امره اوبه چې کوم دی د بالټي نه بهیږي بهر ته ټیک ده امره اوبه دې نه واپس چې کوم دی تویږي نو زموږ سره په دې بالټي کې د اوبو مقدار کانسټنټ دی هم د دقه لیوله پورې په دې کې اوبه دي څومره ورته راځي امره ته واپس ځي څومره اوبه ته بمبین راځي امره دې نه واپس تویږي نو زموږ سره مطلب دا چې په دې کې ډاینامیک ایکویلیبریم قائم شوی دی ٹھیک شو ادوا پروسیسز پکې جاری دي خو مقدار د اشیز مونږ ته کانسټنټ کړ د بهر نه مونږ ته بریږي اس قسمه چینج نه راځي نه سی واقعي نه کمیږي نو مطلب دا چې دا زموږ سره ان د سټیټ اف ډاینامیک ایکویلیبریم دی ٹھیک شو اوس راځو ورپسې د ټکه ډاینامیک اینڈ کیمیکل ایکویلیبریم اوس دا کیمیکل ایکویلیبریم څه ته وایي ٹھیک ده نو دا ټکه ایکسپلین کوم کیمیکل ایکویلیبریم د ټکی نمو ته اسیم لګړه اندازه لګي ایکویلیبریم مطلب توازن برابرۍ کیمیکل چې د کیمیکلز په مینس کې کوم دی برابرۍ راشي توازن بده کې راشي ٹھیک شو نو پرون موږ خبره ډیسکس کړو چې ریورسیبل ریاکشن او ایرریورسیبل ریاکشن په زور ټاپک کې موږ ډیسکس کړو ٹھیک شو نو کیمیکل ایکویلیبریم دا صرف محدود دی رقم حد پورې دا ریورسیبل ریاکشن لپاره کم ریورسیبل ریاکشن کم چې موږ پرون ډیسکس کول کم چې موږ په زور ټاپک کې ډیسکس کول ٹھیک شو مونږ چې کم شیز د ریاکشن نه مخکې موجود هغه ته ریاکټنټس وایي کم شیز چې د ریاکشن نه پس جوړیږي هغه ته نوم وایي پروډکټس ٹھیک ده دا خبره لږ یاد ساتئ کم شیز چې د ریاکشن نه مخکې ریاکټنټ کم چې وروسته جوړیږي پروډکټس نو چې د ریاکټنټس نه پروډکټ جوړیږي او د پروډکټ نه واپس چې کوم د څه جوړیږي ریاکټنټس جوړیږي ریورسیبل ریاکشن هغه ایرو پکې ما وکړل ډبل ایروز پکې ما وکړل ریورسیبل ریاکشن زموږ سره پروډکټ او ریاکټنټ یو بل ته چینج کیږي نو د هغې دپاره دا ټکی چې کوم دی اوس کې کیمیکل ایکویلیبریم ټیک ده مساوات قایمېدل د ریاکټنټس او د پروډکټس په مینس کې ډیفینیشن د دې څه دی راځئ چې اول چې کوم دی دا ډیفاین کوم بیا موږ په خپله باندې مزید پوه شو وین دا ډیفینیشن دی وین the rate of forward reaction become equal to the rate of reverse या backward कम था reverse बोली को reverse reaction ठीक शो chemical equilibrium सतोय when the rate of forward reaction become equal to the rate of reverse reaction and the concentration of reactants and products remain constant, the state is called chemical equilibrium. definition لګوګد ده او خبر اسانه ده ګران پکې سنشتہ ٹھیک شو وای when the rate of forward reaction become equal to the rate of reverse reaction explain کو خبره and the concentration of reactants in products remain constant, the state is called chemical equilibrium. مطلب درې څه شو مطلب درې دا شو وګورئ کېږي ګورئ کله چې زموږ سره د فارورډ ریاکشن سپیډ د ریټ نه مراد زموږ سره سپیډ رفتار د فارورډ ریاکشن رفتار بیکم ایکول ټو برابر شي د ریټ اف ریورس ریاکشن د ریورس ریاکشن چې کوم سپیډ دی د هغې برابر شي ټیک ده افټر د ایگزامپل تاسو بیا ډېر ښکلي پوه شئ and the concentration of reactants and products remain constant او د reactants او د product چې څومره concentration دی څومره مقدار دی هغه constant شي برقرار شي نه سیوا کېږي نه کمیږي the state is called chemical equilibrium. نو دې حالت ته موږ څه نوم وایو دې حالت ته موږ نوم وایو chemical equilibrium. یو جنرل اگزامپل بولو فار ایگزامپل جنرل اگزامپل ٹھیک شو که فرض که A او B د یو بل سره یوځای کېږي دوه ریاکټنټس د یو بل سره یوځای کېږي د دې نه پروډکټ جوړیږي C+D
ٹھیک شو دو پروڈکٹ جوړیږي سی پلس ډي انیثینګ کې دی شي اني ټایپ اف کمپاوند کې دی شي مونږ جنرال یو ایگزامپل ولو که فرض که زموږ سره A او B دا دواړه زموږ سره چې کوم دي هغه ریاکټنټس دي ٹھیک تا دیز آر ریاکټنټس ځکه چې د ریاکشن شروع کېدو نو مخکې موجود دي نو دیز آر ریاکټنټ دا څونه جوړیږي نو دیز آر پروډکټس دا زموږ سره هغه پروډکټس دي پیداوار دي کوم جوړیږي کیمیکل ایکولیبریم لږ ورته وکړئ شاباش A او B د یو بل سره یو ځای کېږي د هغې نه پروډکټ جوړېږي C+D ټیک شو نو اوله چې دوی کوم جوړېږي ټیک شو A او B یو ځای کېږي د هغې نه C او D جوړېږي نو دا زموږ سره کوم پروسیس دی دا زموږ سره دی فارورډ ریاکشن فارورډ طرف ته چې کوم دی هغه روان دی ٹھیک تا خو د دې په بدل کې د دې په اپوزیټ کې ما تاسو ته ویل چې چونکې ریورسیبل ریاکشن صحیح حساب کتابي ریورسیبل ریاکشن کې د پروډکټ نو واپس چې کوم دی ریاکټنټ جوړېدی شي نو اول خبره لږ ایکسپلین کوم سټپ بای سټپ وکړئ A plus B دی یو سره دی دغه نه C plus D جوړیږي اول صحیح حساب کتابي اول A او B چې کوم دی د کنسنټریشن سیوای د دې کنسنټریشن میکسیمم فول چې کوم دی A B موږ سم راغسته ډیر شي اقا پراته دي C او D نشته لانه دی جوړ شي ریاکشن لانه سٹارټ موږ یو ځای کړی نه دی A B نو C او D چې کوم دی نشته نو زموږ سره فارورډ ریاکشن چې کوم دی هغه مسلسل رواني تیز په تیزی سره رواني A B په مخ یو ځای کې دغه نه C plus D جوړیږي ٹھیک شو خو آفټر سم ټایم سات پس صحیح حساب کتاب وشي سات پس دې کتاب وشي چې A او B رو کمیږي د مقدار کمیږي او C او D الته کې چې کوم دی ډیر شي جمع شي نو C او D واپس دی بل سره یو ځای شي او دغه نه جوړیږي داغې نه واپس A او B چې کوم دی جوړېدل شروع شي نو مطلب دا چې زموږ سره کم چې بیکورډ یا موږ ته ریورس ریاکشن هم ویل شو ریورس نو هغه بیکورډ ریاکشن چې کوم دی هغه په دې کې سٹارټ شي نو اول صحیح حساب کتابي اول چې کوم دی د فارورډ ریاکشن سپیډ ډیر سیوای ځکه چې A او B ډیر شی موجود دي په مخه A او B یو ځای او C او D ته جوړیږي خو چې د A او B مقدار رو کمیږي نو د فارورډ ریاکشن سپیډ رو کمیږي ٹھیک شو فارورډ ریاکشن سپیډ رو کمزور کی سلو کی C او D اول د سره نشته نو بیکورډ ریاکشن نشته ٹھیک شو خو چې کله C او D لږ جمع شو ٹھیک شو پروډکټ لږ جمع شو نو هغه صحیح حساب دا وشي واپس چې کوم دی هغه یو ځای کېږي او د هغې نه A plus B جوړېږي نو بیکورډ ریاکشن شروع شو ٹھیک شو چې څونه C plus D ډېرېږي همره به د بیکورډ ریاکشن سپیډ چې کوم دی هغه ډېرېږي بیا په دې کې یو حساب کتاب وشي یو وخت په دې کې داسې راشي چې ریټ آف فارورډ ریاکشن برابر شي د ریټ آف بیکورډ ریاکشن څومره چې زموږ سره A او B یو ځای کېږي د هغې نه C plus D جوړېږي هم په هغه سپیډ سره په هغه ریټ سره C او D واپس یو ځای کېږي د هغې نه A plus B واپس جوړېږي نو دغه حالت ته موږ نوم وایو کیمیکل ایکولیبریم ټیک ده خبره یاد ساتئ چې کیمیکل ایکولیبریم کې زموږ سره د ریاکټنټس او د پروډکټس مقدار به کانسټنټ وي څه به کانسټنټ به کانسټنټ مطلب دا چې نه به سیوا کېږي او نه به کمیږي د دې مطلب ګوره دا هرګز نه چې ریاکشن سټاپ شوی دی ریاکشن نه دی سټاپ ریاکشن اوس هم جاری دی ریاکشن اوس هم شروع دی اوس هم چې کوم دی فارورډ او بیکورډ ریاکشن کېږي خو په داسې مقدار سره کېږي چې مقدار یو شان دی نو موږ ته پکې نیټ چینج هېڅ قسمه پته نه لګي ٹھیک ده د بهر نه چې ته موږ ګورو موږ وایو چې هلکه C او D خو بس دقه دی او دقه دی نور نه جوړېږي حالانکې C او D په مخه جوړېږي خو هغه C او D ماتېږي واپس د هغې نه A او B جوړېږي نو دې حالت ته موږ نوم وایو کیمیکل ایکولیبریم ٹھیک شو زه دې ته یو بل ټکی ویلی شم ډاینامیک کیمیکل ایکولیبریم او که ټکی ورته ووایي نو صحیح هم دی ډاینامیک کیمیکل ایکولیبریم په دې کې هغه موشن جاری دی یاد ساتئ په ډاینامیک ایکولیبریم او په کیمیکل ایکولیبریم کې څه فرق دی فرق پکې صرف دا دی چې ډاینامیک ایکولیبریم یو براډ ټرم دی یو کولا وسیع د هر څه لپاره ته استعمالولی شي any two processes continue at equal rate چې هر دوه پروسیسز رواني په یو شان مقدار سره اپوزیټ ډایرکشن سره د یو بل هغه افیکټ کینسل کوي نو هغې ته موږ نوم وایو چې دا زموږ سره ډاینامیک ایکولیبریم دی د هر سیز دپاره چې دوه پروسیسونه رواني په سیم سپیډ سره او په اپوزیټ ډایرکشن سره نو هغې ته موږ ډاینامیک ایکولیبریم وایو خو کیمیکل ایکولیبریم یو مخصوص سیز دی صرف د کیمیکل ریاکشن د لپاره دی د ریورسیبل ریاکشن د لپاره چې پای کې ریټ اف فارورډ او ریټ اف بیکورډ ریاکشن کله ایکول شي او د ریټنټس او د پروډکټس مقدار کوم سره کانسټنټ شي ٹھیک شو نو دغه ټایم ته موږ وایو چې دا زموږ سره ډاینامیک کیمیکل ایکولیبریم دی یا سمپلی کیمیکل ایکولیبریم دی نو کیمیکل ایکولیبریم مخصوص دی ډاینامیک ایکولیبریم زموږ سره یو براډ ټرم دی
بل یاد ساتئ چې هر یو کیمیکل ایکویلیبریم او زم سره ډاینامیک ایکویلیبریم دی هر کیمیکل ایکویلیبریم هغه ډاینامیک ایکویلیبریم دی او هر ډاینامیک ایکویلیبریم کیمیکل ایکویلیبریم نه دی دا یو براډ ټرم دی په دې کې هر سره تللی شي څنګه چې ما تاسو مثال در او ګلاس ته واړه ننوځي یا راوځي یا زموږ سره چې کوم دی بالټي ته اوبه راځي او هغه مقدار کې ته واپس ځي نو دا زموږ سره ډاینامیک ایکویلیبریم د هر شي دپاره کېدای شي خو کیمیکل ایکویلیبریم زموږ سره صرف مخصوص ټکی دی صرف چې کوم دی کیمیکل ریاکشن او خاص کر د ریورسیبل ریاکشن دپاره کېدای شي ټیک شو چې کله د دواړو هغه ریټس چې کوم دی هغه ایکول شي ښه په کې دا ټکی زه بار بار استعمالوم ریټ اف فارورډ ریاکشن ریټ اف بیکورډ نو راځي چې دا هم لږ ایکسپلین کړو چې دا وایي څه ته ریټ اف ریاکشن څه ته وایي rate of reaction بیا rate of reaction دوه قسم دي rate of forward reaction rate of backward reaction ٹھیک شو چې دا څه وایي بس سمپل یو ټکی ایکسپلین کوم rate of reaction what is rate of reaction all خو simple definition وګورئ چې the change د دې مطلب دی ریټ اف ریاکشن د ریاکشن سپیډ د ریاکشن رفتار ٹھیک شو څه ته وایي د چینج ان کنسنټریشن of reactants or products per unit time. Rate of reaction से तो reaction रफ्तार से तो the change in concentration कल जब से मकदार change की the reactants या the products per unit time the time पे लिहाज सरा ठीक शो टाइम डीरी गया उदाहरण ना पास चिकम दे reactants डीरी गया कमी गया products डीरी गया कमी गई मुझे तमंगा rate of reaction मायो ठीक शो rate of forward reaction से तो हम सर अद्भुत किस्म दिया पर rate of forward reaction है rate of backward reaction भाई जगह चीज़ reaction अद्भुत किस्म दी यो forward reaction दे यो backward no rate of this is rate of reaction for forward reaction ठीक है या forward direction या मुझे rate of forward reaction rate of forward reaction सतोई ठीक है नमुआई the conversion बदलेदल convert केदल conversion the conversion of reactants to products कल चीज़ सर reactants product चेंज की per unit time ठीक शो जम सर बताइए रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन ठीक शो चे मतलब सात तीरी का सोन रिएक्टेंट जम सर सोन प्रोडक्ट चेंज की मकदार दागे सोन चेंज की नुदे तमंगो रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन मतलब दा चिदा मुंता ज़ाहिर फॉरवर्ड डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन या फॉरवर्ड रिएक्शन दा मुंता चिकम दे आगा ज़ाहिर नु जक होतो च रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन ची सोन रिएक्टेंट पर टाइम माने चिकम दे सात पास सोन प्रोडक्ट तैयार है अदी पर उलट के ऊपर चीज़ दे आगा दे रेट ऑफ बैकवर्ड या रिवर्स reaction rate of backward reaction से तो the conversion of products back into the reactants per unit time ठीक है is called rate of backward reaction ठीक है सोना चीज़ हम सारा प्रोडक्ट वापस चेंज की गई रिएक्टेंट्स था पर सोना साथ के ठीक है साथ बस मुझे आगे हिसाब किताब को आगे तमंगो रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन हाँ यो आखिरी टके की बात की ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डायनेमिक केमिकल इक्विलिब्रियम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन वैसे मुझ संग को ग्राफ पाने भाई संग वाजी को ठीक है नो टॉपिक हम साथ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन graphical representation of
डायनामिक केमिकल इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम ठीक शो द ग्राफ द एक्सप्लेन कॉल लपार द टूल अवल जे जनरल रिएक्शन लिखम कम चिमा अवल वलिको चिपाई के जमु सरा A प्लस B देवबल सर जो कि दागिना प्रोडक्ट जुड़ेगी C प्लस D चूँकि ये रिवर्सिबल रिएक्शन दे जमु सर चिकम दे C और D ने वापस चिकम दे आगा A प्लस B जुड़ेगी दा जमु सरा आगा प्रोडक्ट्स थी ठीक शो और दा जमु सर चिकम दी रिएक्टेंट्स थी चिमा अवल वलिकन कम ची A और B ने C और D जुड़ेगी दा जमु सरा फॉरवर्ड रिएक्शन दे और कम चीज़ C और D ने वापस A B जुड़ी दाजम सर आगा बैकवर्ड या रिवर्स चिकम दे आगा रिएक्शन दे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन तरफ तो सराजू ठीक शो नो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन चिकम दे आगा मुंग पद्व तरीक़ों बांध निकले शुद्ध दे डायनेमिक केमिकल इक्विलिब्रियम पकम दो तरीक़ों द टूल न ऑनलाइन ग्राफ चिकम देता उस पर मक्के ड्राकुम रफ होते के ड्राकुम नो आगा दे टाइम टेक शो यो तरफ ता नम सर टाइम सेवा की और बल तरफ ता नम सर चिकम दे अब जोरी कम कंसंट्रेशन मिकदार टेक शो नुलग वस कॉमन सेंस पर एक डेढ़ ज़्यादा पगारेगी टेक शो लगी इस्तेमाल कहीं बखपलो भी कम दे पुए गए कल चीज़ हम सर रिएक्शन शुरू शी टेक शो नो A और B कंसंट्रेशन जमु सर सही डीरी के लगी द A और द B द रिएक्टेंट कंसंट्रेशन डीरी नो टाइम चिकल जमु सर जीरो ही देखो टाइम से बाकी ये 1 मिनट 2 मिनट 3 मिनट 4 मिनट टाइम अपर और मुझे टाइम जमु सर जीरो ही 10 अवल न खबर कहो द A और द B मतलब द रिएक्टेंट कंसंट्रेशन जमु सर मैक्सिमम है सुमर च जमु सर दा पॉसिबल की देशी जमु सर अवल चिकम दे दल तक चरता ही ठीक शो कल चीज साथ वशी फॉरवर्ड रिएक्शन जारी दे नो दी मकदार बरूर द टाइम सर सकी कमी की बा ठीक शो नूर बदी मकदार कमी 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 खुदा से वक्त बरा चे दी मकदार बिया आगे ना पस नूर न कमी ठीक शो नो दा जमु सर चिकम लपासा मा ड्रा को नो दा जमा सर ड्रा को मा द A और B खबर जकुम ठीक शो मतलब दा ची द रिएक्टेंट्स खबर जकुम द रिएक्टेंट्स ठीक शो हाँ उस अपोजिट तरफ तजुम C और D प्रोडक्ट्स कम चीज़ सर तैयारी है कल ची टाइम जम सर जीरो टाइम नहीं जम सर दागे मकदार सुम रही नहीं बिल्कुल नहीं ज़ीरो नदीज़ की नबास कम दे स्टार्ट अखली कल ची लग साथ वशी सर टाइम पास शी नदी मकदार C और D से शी द प्रोडक्ट्स लग सेवा शी कना नो मतलब दा ची दल मकदार दे लग सेवा शो खुदा सी वक्त भी आ रहा है जी आगे ना पस दी मकदार न सेवा की और न कमी दा खबर जरा जाकुम दा खबर जकुम द C प्लस D कमी द चिमुंगा नुमो प्रोडक्ट्स ठीक था मुजमुस तरह द रिएक्टेंट्स मकदार अवल डीरी रो कमी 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 दा से वक्त रख आगे ना पस आबिया नूर न कमी कांस्टेंट शी इक्विलिब्रियम पे कायम शी और कल जम सर दी C और D द प्रोडक्ट सब रकम अवली मकदार लगी ची टाइम कल जम सर लगी वो चकर टाइम पास की जम सर दी मकदार रो सिवा की प्रोडक्ट्स रो सिवा की हो बिया पदी की दासी वो खरा ची पदी किसी चीज वशी डायनेमिक इक्विलिब्रियम पे कायम शी द स्ट्रेट लाइन तो जाहिर ची इट इज़ द स्टेट ऑफ डायनेमिक केमिकल इक्विलिब्रियम पदी टाइम के चिकम दे इक्विलिब्रियम कायम शो दे प्रोडक्ट न सेवा की न कमी की और रिएक्टेंट्स न सेवा की और न कमी की ठीक शो नियो किस्म ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन द चाशो द टाइम और द कंसंट्रेशन बल किस्म ग्राफ तासो तो गुरे आगे द टाइम ठीक शो और बल तरफ तो दे रेट ऑफ रिएक्शन द रिएक्शन स्पीड द रिएक्शन रफ्तार ठीक शो नो रिएक्शन जम सर जम दे वद यो दे रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन बल बई रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन द टाइम सर गुरु ची द कमी ऑफ रिएक्शन स्पीड अवल तीजी कमी ऑफ रिएक्शन स्पीड अवल रुई बिया रुस्तु तीजी ठीक शो नो या सादे कल टाइम जम सर जीरो
نه نو بیکورډ ډایریکشن بس تاسو په خیال څومره بیکورډ ډایریکشن بس سپیډ څومره نه وي بیکورډ ډایریکشن بل سر نه نو زیرو وي ځکه چې پروډکټ لا جوړ شوی نه دي ٹھیک ده نو بیکورډ ډایریکشن لا نشته زیرو وي نو مطلب دا چې بیکورډ ډایریکشن زموږ سره چې کوم دی هغه نه په زیرو باندې وي خو چې کله سر ټایم پاس شو ٹھیک شو لږ ټایم پاس شو نو پروډکټ خو لږ جوړ شوی دي د هغې نه واپس چې کوم دی څه شروع شي بیکورډ ډایریکشن شروع شي نو بیکورډ ډایریکشن به ورو ورو سیوا کېږي ٹھیک شو بیکورډ ډایریکشن سپیډ به ورو ورو سیوا کېږي څومره به سیوا کېږي تر څو پورې به سیوا کېږي کله چې زموږ سره په دې کې ایکویلیبریم نه قایم شي بیا داسې وخت راشي چې هغه بیکورډ ډایریکشن چې کوم دی د هغې سپیډ کانسټنټ شي نه سیوا کېږي او نه کمیږي اول بیکورډ ډایریکشن د سره نه زیرو وي ټیک شو دا زموږ سره دی د بیکورډ ریاکشن هغه سپیډ اول بالکل نه بالکل زیرو بیا چې سات بس شي نو ورو ورو چې کوم دی د بیکورډ ډایریکشن سټارټ کېږي داسې یو وخت بیا راورسي که نه چې دا خپل میکزیمم سپیډ ته ورورسي د هغې نه پس دا بیا کانسټنټ شي نه سیوا کېږي او نه بیا کمیږي ښه اوس دې بل طرف ته که فرض وګورو فارورډ ریاکشن کله چې ریاکشن شروع شي ټیک شو نو ډېر شی ریټنټس موجود دي په مخه د یو بل سره یو ځای کېږي ټول ریټنټس یو ځای کېږي او پروډکټ جوړوي په مخه باندې چې کوم دی ریټنټس یو ځای کېږي او پروډکټ جوړوي نو فارورډ ریاکشن سپیډ زموږ سره فل میکزیمم دی سیوا دی ټیک شو دلته کې چېرته دی چې څومره دی فل سیوا میکزیمم سات پس چې بیا څونه یو منټ پسې 2 منټه ټایم څومره روان دی ټایم ورو ورو پاس کېږي نو دې فارورډ ډایریکشن سپیډ ورو ورو کمیږي ځکه چې هلته کې ورته ریټنټس ورو ورو ختمیږي چې ریټنټس ورو ورو ختمیږي نو د فارورډ ډایریکشن سپیډ به ورو ورو څه کېږي کمیږي به ټیک ده دا به زموږ سره چې کوم دی په ښکته باندې را روانې داسې یو وخت به بیا راورسي چې د فارورډ ډایریکشن سپیډ هغه به بیا څه شي هغه بیا سیم شي مطلب هم دقه شان سپیډ به وي څونه چې زموږ سره د چارې څونه چې زموږ سره د دې بیکورډ ریاکشن سپیډ د ایکول بشي نو دا خبره زه کوم د چا دا خبره زه کوم د فارورډ ریاکشن ٹھیک شو نو فارورډ ریاکشن به ورو ورو کمیږي ٹھیک شو او بیکورډ ریاکشن به ورو ورو سیوا کېږي او کم خاص حالت چې بیا راورسي چې نه بیا فارورډ ریاکشن سیوا کېږي کمیږي نه بیا بیکورډ ریاکشن سیوا کېږي کمیږي نو دې حالت ته بیا موږ څه نوموو دې حالت ته موږ نوموو ډاینامیک ایکویلیبریم ډاینامیک کیمیکل ایکویلیبریم یا صرف ډاینامیک ایکویلیبریم موږ دغه حالت ته وایو ٹھیک شو نو امید لرم چې په نننۍ سبق باندې تاسو ښه پوه شئ او انشاءالله تعالی نیکسټ چې کوم ټاپک را روان دی لا اف ماس ایکشن او بیا چې کوم دی دې مطابق هغه ډیرایویشن دی پکې یو خاص کې د ایکویلیبریم کانسټنټ ډیرایویشن ډېر ضروري ټاپک به را روان دی نو انشاءالله تعالی چې هغې باندې موږ خپل بھرپور کوشش کوو چې تاسو پې ښه صحیح پوه شئ که څه تپوس یا سوال یا څه مسئله نو کمنټس په ذریعه باندې هغه بیا کولی شئ ٹھیک شو السلام علیکم